سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي سیند په غاړه به له تندې نه مرو ما او تا دواړه به له تندې نه مرو چېرته په یورپ ته به پیاده روان یو چېرته په شاړه به له تندې نه مرو ډېر ښه دی یار ډېر ښه دی رامنډه که راده وکړه که دیدار کړې جانانه موږ ستاسو د محلت نه کړې بار کړې جانانه رامنډه که راده وکړه که دیدار کړې جانانه موږ ستاسو د محلت نه کړې بار کړې جانانه زمونږ د چم محلت خو د بلا او ښکلو نه ډک و ما ته په ټولو ښکلو کې تاجدار کړې جانانه سلامونه ملګرو ستاسو ملګري نازه خان یم او ادبي خپرونه د وصال مازدیګر دی او دغه شعرونه د استاد رحمت شاه سایل صاحب وو ملګرو ویل چې نازه خانه روژه را روانه ده او ډېره زره ده چې روژه راشي نو د دغې روژې نه مخکې یو بنډار را جوړوو د کینګرګلۍ په دغې دنګو غرونو کې په ناوډنډ کې خبرې نه اوږدومه منیر بنیرې را سره ناست دی مختار حیران ناست دی او روژه هم را روانه ده نو دوی اورو په شریکه باندې اورو بیا به روژه وي دغه روژه کې به دغه خپرونه را جوړوم که خیر وي او بیا به له تاسو ملګرو سره شریکوم نو منیر بنیریه او مختار حیرانه دواړه غټې سټې مې ناستې دي په کټ کې او زه یې په منځ کې ناست یم نو شعرونه به ترې اورو څنګه دی خو خلک قادره ښه قادره دوه شعرونه واوره د سیند په غاړه به له تندې نه مرو ما او تا دواړه به له تندې نه مرو چېرته یورپ ته به پیاده روان یو چېرته په شاړه به له تندې نه واه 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 یاره دا خو د هغې پښتنو لپاره چې روان وي که نه نو دا ورته بیا د سیند په غاړه به له تندې نه مرو ما او تا دواړه به له تندې نه مرو چېرته په یورپ ته به پیاده روان یو چېرته په شاړه به له تندې نه مرو ډېر ښه دی یار ډېر ښه دی دغه درې څلور شعره به درته ووایم چې د چا په حکم کېناسته پاڅېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د چا په حکم کېناسته پاڅېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د بني آدمو دې په کار شي سړی خو د بنده دې بندګي ونه شي په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري ونه شي په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي او نیازکه دغه دوه درې نوي شعرونه واوره چې جنګ ته ملا مه تړئ په امن پسې سر وتړئ جنگ ته ملا مه تړئ په امن پسې سر وتړئ انسانان پرانیزئ بې سره ځناور وتړئ د باز پیښې کوي خوراک پشي د ماشو میږو د باز پیښې کوي خوراک پشي د ماشو میږو په تک تور تار تورو کارغانو له وزر وتړئ د باز پیښې کوي خوراک پشي د ماشو میږو په تک تور تار تورو کارغانو له وزر وتړئ او پسه هډوکي مشغول کړئ چې غپا نه کوي پسه هډوکي مشغول کړئ چې غپا نه کوي که ځان مو روغ خوښ وي دا وږي سپي مو زر وتړئ په تش کاته په یو نظر څوک چاله زړه ورکوي په تش کاته په یو نظر څوک چاله زړه ورکوي او ساده سړي دومره زر څوک چاله زړه ورکوي چې اوس وطن ګټې که مینه ګټې یقه مقله چې اوس وطن ګټې که مینه ګټې یقه مقله تړلي جنګ کې په سنګر څوک چاله زړه ورکوي چې اوس وطن ګټې که مینه ګټې یقه مقله تړلي جنګ کې په سنګر څوک چاله زړه ورکوي او ای دغه دوه ټکي اظهار بلا کلونه غواړي ای دغه دوه ټکي اظهار بلا کلونه غواړي د یوې ورځې په باور څوک چاله زړه ورکوي ای دغه دوه ټکي اظهار بلا کلونه غواړي د یوې ورځې په باور څوک چاله زړه ورکوي چې 14 کلنې ای دنګې ونې د یو دیدندې یو زر مننې 14 کلنې ای دنګې ونې د یو دیدندې یو زر مننې ګردې کمیس او لنډې لمنې د رنجو خال دی ایښی په زنې نه د چا اورې نه د چا منې له ځانه ورکې په ځان مینې په کار مې نه یې ځکه برجنې
هغه نوي شعرونه ډېر حاضر دي. زبردست ډېر او دغه 2 شعرونه به درته ووایم چې زه دا نشه نشه شعرونه بې نشې لیکم، زه دا نشه نشه شعرونه بې نشې لیکمه، نه دي په ګوټ کې یم او نه دي په لوګي کې یم. د بیبې سوال مې قبول شوی یم، بې تاجه بادشاه د زمرود غمی یم، پروت په میخکي کې یم. ډېر چک په له ګوړې کوو ګوټ په د کاوې ناخلو، ناس په یو خوند به اوس د خپلې تماشې ناخلو. مونږ سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو، سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو. مونږ لیوني نه یو چې غاړه د ډیوې ناخلو. سره پتنګان یو، سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو. مونږ لیوني نه یو چې غاړه د ډیوې ناخلو. دا ډېر و که نه؟